پیرک بشو دست کوئے دلاور خودی نگه لیدلی چرتا مافو نلیدلی نو بیا دلاور دی چرتا पूरे
چه تر سو پوری چه ستا زوانی وی ستا حسن وی نو تب گڑے گے ما تا داخل جنن دے پکار چه اگر صرف تکڑا موت آجا وی انکار اب زمان کو نخ کے تب گڑے گے تب گڑے گے ما نا تو ویلے چه تا گڑے گا ما تا گڑے گا ہاں چه نا گڑے گے نبیا پدے پالن کے سملا چدا ہوتے زر بول کرم سب زان مرکما سب سادا ناپاک آرمان ہی چاری پورا نکما تم سو پورے داس آرمان زما پزر کے ندر آگلے جاغا نئی پورا شوے زکر چیزا پلتون پزر توڑ آغا نیک شیطانی چی سو پلاتے انکارو کی نبیا آغا ہاں पर बंदो मैं तुम्हें दास जुले मकावा नहीं प्रीता ओ कदेम जुड़ो होशो देखो यो ना वश्वे जरूरत चिपमा दिल्ला सुचत को जमानो करे उस्तान दिलावर माँ जोड़ करे दे अनन नन तादयो जिने द पारा पमा गुजारो को कदखपल जान खैर वाड़े नु दा जिन के पखपल रासुनु दे पालंग तरा गुजारेगा गनीनो आ नु गनी समो के तम स्ताद जुलम पर बटाई की आगत तेरा शिवि तुरेम दन बजता पयो गुजार सोकल गुलशन दाता सोकल खुदे दा पारा जमापी कर मका नाहित कल तना बोसा बोसा कमाल ताजी कवच अस्पताल ते यूसु शाबा कवच दाऊदी सा जिटी को है मोरी दावा जी ने इस पता होने लगे था कम चे माद अखपल जवन मलगरी गण ला दस वे बची उस बस की अफला तुम देर खतरनाक दुश्मन दे मोरे सगवाड़म चे दशानू वादो जरता जरूशी नुब्या बफला तुम सरे हिसाब किताब कोम तशानूस खजाने वादे तब बिल्कुल तैयार था
او خبره زمون نه پاتې ده بچي ته څه د واده زر د زر نیټه ورکه موري
دی جان دی سر سازو ناغلی زم فل تک دردان ناغلی توش جنه تکلا سنا اخلا دنا دخولی قدم نا اخلا دیالا دکی پل یارا ناغلی زم فل تک دردان ناغلی اسلام مطابق د دلاور د خور واده دی ها د دلاور د خور واده دی دلاور خو زما ډیر وفادار سړی و امام حق دی چې زه د هغه د خور جنجانو ته هرکلی وویم د استقبال تیاری وکړئ جنجال او خلیشا زما خیال ده پختو غرب جل خبر نه خبر نه وی سستا استقبال با می وده کاؤ تو مطلب مطلب می داده جدا تسریر دوله مرمن زما پا حوالا کا زما او ما خود صرف بدتمیز گانه ده او سنا تدا پتو لگه ده تو بے غیرت ہوں گے نا نا تا تا جو تا پتہ نشتا جزا افلاطون بزرت تو آغا نیک شیطانیم تی سوک رات انکارو کی تو آغا نیک جنت تو لے گم آو غلش بے غیرتا زه رښتیا ویم افلاطون د جنت لار ونیوه افلاطون Thank you.
دشمن دے او که دیتا سو مرکو نزب بیا بدل دا چان آخرما ہاں دا چان آخرم بدل افلاطون رور گلباس زرت بهم واپس لاشه واپس خو بلدم جستا پورا خاندان په وینو سور کا خبردار په یو قدم مخکې رالی خو بدل نشي نه بلکیه نه تا په دې کچا آواز کې دومره زور نشته چی دا گلمس قدمو لرائی سار کی دا خبل زن نزیات خبر مکو بی وقوفا دا گلمس دا قهر نو یاری گا منشا بی غیرتا زبتا جون دے فریدم بیگ دا زمان دیر زوانی مرکا زمان سوشم خوش بوش دکلی خلکو که دی منو تا چلاس ورولو نو دا دینا بیم بد انجامی
انسانیت تقاضا دادا چی دا قبرون سر ازو کنم دا دی دریو مونو دا خخول نپس با یو قبر بل دیاری اگه با یا ستای یا با زماری راکا ټوکړې کما ته څومره زخمونه چې تا زما په سر باندې لګولې خو ځه نن مې د دې خور په سر باندې معاف کړه تاسو خو یو بل معاف کو خو ځه زه به تاسو هېڅ چېرې معاف نه کړم معافي ورکول خو د کمزورو کار دی او زورور زورور سزا ورکوي سزا لومبه مجرمه چې خپل سزا پسې پخپله ترته راغله زه خدا افلاطون د کور په سپو پسې ګرځم نو بیا د افلاطون تا ټول سپا تا وحی وحی کی او خلش اشتیا دا غوندې غیرتی ځوان باندې که دلاور سل ظلم قربان شي نو مړ نه دی دلاورا زه به تا مرګ ته هېڅ چېرې پرېږدم هېڅ چېرې
افلاطون زیبا تو خیالم دا افلاطون زندان نه دلاور را خلاص کړو که دا خبر رښتیا ده نو بیا خو فخر عالم زر تر زره خبرول پکار دی ولې چې هغه خو دلاور خپل دشمن ګڼي ټیک ټیک وی نه که فخر عالم او دلاور جوړ شو نو بیا پوه شه چې دا افلاطون ټول ظلمونه ختم شو